فمن ازلم اللہ وی نسوک دے غٹ ظالم دا چانا افترا اللہ کذبا چی جوڑے کا پا اللہ بائی درو او کذب بی آیاتی ای تکذیب کو دا اللہ دا آیاتونو افترا اللہ کذبا پا اللہ بائی درو جوکڑا او یا آیاتون راغلین دا آیاتونو تکذیبیو کو نو لائک ینالوهم نصیبهم من الکتاب دا کسان رسیب دیتا برخی دید کتابنا د دې د پاره چې کوم برخه لیکل شوی دا برخه لیکل شوی د دنیا نه هغه به ترسي برخه لیکل شوی د عذاب نه هغه به ترسي حتی اذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم نو کله چې راشي دیتا استاد زمنګا يتوفونهم نو هغه سا اخلي د دینا قالوا اينما كنتم تدعون من دون الله ناغه وتوي تپوستی کوي کم زیدی آغا سو چی تاسو ترا مدد شوی دا اللہ نسیوا کم زیدی آغا چی تاسو دعوی کولی پاغی بانی دا اللہ نسیوا تاسوی دا زمانگا سی مواران دی دا زمانگا مشکل کشایان دی دا بزمانگا امداد کئی دا منگ ترا رسی زمانگ پا تکلیف کے زمانگ پا غامونو کے زمانگ پا مصیبتونو کے منگ ترا رسی نو وی بورتا اینما کنتم کم زیدی ہاں غصو چی تاسو دعوی کولی پاغیبانی تاسو تا آواز کاؤ دا من دون اللہ دا اللہ نسیوا قالو ذلو عنا ندی بوئی ورک شو زمانگنا ورک شو آغی ذلو عنا وشہدو علی انفسهم او گواہی بو کی دی بخبلو زانو نبانی انہم کانو کافرین چی یقینن دی وہ کافر بل ځان باندې په خپل گواہی به وکړي چې او موږ کافرو دنیا کې موږ خبره نه منلي مرګ په وخت کې دی به دا اقرار وکړي نو چې اقرار وکړو نو وی به وتا قال ادخلوا فی خبره د قیامت تا قیامت کې جهنم ته به اولېږلی شي قال ادخلوا فی نوی بوتو داخل شئی فی پاغدلو کی قد خلد من قبلکم چی مختیر شید ستاسونا مخی چی کم تیر شیو آغدل تاسو داغی پنش قدم ماہ روان ہوئی من الجن والانس دا جناتو انسانانونا فی النار پور کے ستاسونا مخی تلی پا دنیا کی مخی تیر شیو نو وسچیک آخرت شو قیامت شو ناغس تاسو نمخی جہنم تتلی نو تاسم ورپسی زی نو جنات انسانان دینو کلما دخلت امت لعنت اختها نو کلچے داخل لبشی یوڑلانو لعنت بکی پخپل ہم جنس بانے لعنت بکی پخپل مثل بانے حتی ازد دارکو فیہا جمعین کلچے تردے پوری چکل دی یوزیشی پدے کے ٹول یو بل با عمومی دی ورنن وطل آلتکی آغی ناستی قالت اخراهم لئولاهم نوی برستنی خلق دا مخینوں پا بارکی ربنا هؤلاء اضلونا یا اللہ دا آغا خلق دی چی منگے گمراہ کریو ولی دا خود منگا مشرانو منگ پدی پسی تلیو نو فآتیہم عذابا زیفا من النار نو یا اللہ ورکی دی لعذاب دو چند ورنا دی لخو دو چند عذاب ورکی ولی دی زمانگ دا گمراہی سبب دی جوڑ شوی دی نو دیلا دو چند عذاب ورکی قال لکل زیف اللہ بہتوئی لالا طرف نوتوی لکی دا ملائک بزرے بانی نوی بوازک کل زیف دا ہر چاہ دا پار دو چندے ولیکن لا تعلمون لیکن تاسو پوئے گئی نا ولی یو ڈلدا بل ڈلدا یو تن بانے عذاب دے بل بانے عذاب دے دے یو بل دا عذاب نسو خبری یہ خونا دا سمر دے پدمان دے یو بانے عذاب دے دے وی پا دل زیاد ورکی دے بل زیاد ورکا دبانے خسخکاری نوی آخلق وی پردے وقت دا ڈگرے پشان سیری نالتے کی لگیا دے دے سزا ورکی وی زو پہ نہ پوئے گم زور کئی وی ما تا پتہ نہ لگی نو دغسی وی
یا الله دې له دوچن عذاب ورکی. الله وی لکل زیب د هر چا لپاره دوچن دی لیکن تاسو په نه پوهیږئ. د هر چا باندې خپل سخت ده. وقالت اولاهم لاخراهم نو وی با هغه اولنۍ ډله د رستنو په باره کې رستنو ته به وی ما کان لکم علینا من فضل او تاسو چې وایي دې له دوچن ورکې نو ستاسو موږ باندې څه غوروالی دی چې تاسو له به عذاب کمی. فما کان لکم علینا من فضل نو نشته ستاسو دپاره په موږ باندې څه غوروالی یا دنیا کې فما کان لکم علینا من فضل نو ستاسو دپاره په موږ باندې څه غوروالی څه فضیلت. فذوقوا العذاب نو سګي عذاب بما کنتم تکسبون په سبب د دې چې تاسو کم کسب کاو کم کسب چوکا یو کاو داغه پوج باندې نو سګي ښا دغه عذاب کې ټول لګیا دي مبتلا دي. الله دې موږ وساتي.